ce cămra gălă de nene, inshallah. No, de vom, da e, gălă de, da din mașchi. Ce căm fes la gălă oa, o subă ki, pe 2013 ki government răgi, o bia ori pe 2018 ki de avam ci de, la mâmpat ki, hăcumăt jur cu de Imran Khan ce de Udine Azam cu, o bia, dăta, so, birudi sa zici, o so, da dize, ce căm, da, Pakistan, da, cu moment, EDM, ce o tăta so, ai, agi, eu sa zici, وزیر اعظم ابھی اگا ختم کو نن خان سے بیا دیت ہوئے چرادے میدان تے زو او میدان باندې بجنگی نو اگا خان سے برو تے میدان تے نن تا سو قتل چدا وان دا کم سمندر رو دی نو ان شاء اللہ جے دی خود تو تو کی رائے خبر کولا او ان شاء اللہ زما پر خیال باندې چے دا دمرنان چے کم تاریخ چے چلسرا نن دین ادا ظاہری کی چے ان شاء اللہ کلین فیل بکئی سچایا تے این پی دل نیو سیٹ ہوا او دی سل ان شاء اللہ جس نیو سیٹ ان تے راغلی دی دل شان تے پی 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 صفائی شی ہوا سچ دی جمعہ دے اسلامی او سچ دی جمعہ دے علماء چا غ بل سیٹ پر مولانا عبد الرحمان چا غ دے پاٹے لیڈر دی اگ چے دی نوبل سیٹ نو گٹھلی ان شاء اللہ دی خلق صفائی ان شاء اللہ لا مخم شی ہوا او دی سل ان شاء اللہ کلین فیل صدر صاحب عمران خان صاحب کھلا مرکزی قائدین هم نشته عمران خان هم لا نشته دی وخت به مردان په دې پنډال جلسګا کې څومره عوام به تاسو څه به وایي چې څومره عوام دی په اسپیکټ څه کوئ یاره خان صاحب ما خو جوړ کتلو نو دا غزر رایټ سایډ ته وګورم دا لیفټ ته وګورم دا عوام سمندر دی او زه نشته پنډال انډړي دا سلور بجو نه دا دریو سلور بجو نه دا شدید ګرمۍ باوجود پنډال ډکو په پنډال کې زینو او زه چې اوس ګورم کوم خلک چې را روان دي کوم قافلې را روان دي نو क्या हम कोई गुलाम हैं? क्या हम कोई गुलाम हैं?